بسم الله الرحمن الرحيم الدين يسر مخک سره مناسبت ته او کتاب الایمان سره مناسبت ته او غرض د امام بخاری رحمت الله علیه سره درې خبرې دي او بل بشرح ترجمه الباب کو سلور خبرې بشي دا سلور په ترجمه الباب کې دي او سلور په حدیث کې دي کنه لکه یو احوال د روات او دویم شرح د حدیث او دریم مسائل مستنبطه او یو اعتراض نیم دی په حدیث کې دا غی جواب اته خبرې شو الدین یسر مناسبت د کتاب الایمان سره کې واضح دی لکه د امام بخاری په نس دین ایمان اسلام یو شی مخکې سره څه مناسبت دی نو مولانا صاحب مخکې د جهاد ذکر امره جهاد خو سخت کار دی مخکې وای چې د رمضان روجې به نیسی بیا وای چې د شپې به قیام کې او بیا وای چې ليلة القدر بم کې یره دا دین خو ډېر ګران معلومیږي نو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سوی الدین یسر چې نا ګران نه دی ولې لا یکلف الله نفسا الا وسعها څه مطلب چې نشه کولی مستحب مې کاو او فرضم په کوم اندازه چې ته کولی شي په هغه اندازه وکړه یوش دین یسر دی ما جعل علیکم فی الدین من حرج دوش دریم دین یسر دی عزیمت سر رخصت شتا عزیمت سر رخصت شتا تال رخصتون دی پکی الدین یسر دی یو مناسبت یلکه مخ که سخت عبادات او شعب دی ایمان ذکر شو نو چه سوک وهم دا غیر نروزی پیدا خود دین گران شو امام بخاری وینا دین یسر دی دویم سر دویم مخک سره مناسبت داره چه در روجو نه پس الله سوی یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر ناغی سره مناسبت شو ولی یو سړی وی او خو روجه خو ما ته ګرانه ده نشم نیولی منی سا شیخ فانی فدیه به ورکړه یو ښځه ده یاره زه خو بچی له پی ورکوم بیا پی کمیږي په بچی منی سا قضا به ونیسي حامله ده یاره که زه روجه نیسم خو بچی ته طاقت کمیږي بچی ته نقصان رسیږي منیسا قضا به ونیسي نو الدین یسر ای زو یسرین ناکید دی دی کړی دی ځکه یسرن دا وصف دی صرف وصف مصدر دی او حمل د صرف وصف خو ممنوع وي نو زو یکې خو چې زو یسرین ښه اوس به راشي شرحه کو چا باندې رد شو غرض ده نو مخکې سره مناسبت هم شو کتاب الایمان سره غرض معلوم کا غرض په معتزله او په خوارجو رد دی هغوی دین ډېر سخت کړی دی هغې وایي چې مرتکب د کبیرې ګورې د ایمان نه وځي معتزله وایي او خوارج وایي د ایمان نه ووته او په کفر کې داخلیږي په معمولي معمولي خبرو خلک د ایمان نه وباسي او مخلط فی النار یې ګڼي نو په هغې رد شو دی غرض شو قال النبي صلى الله عليه وسلم دا تعلیق د امام بخاری دی ما خو تاسو ته ویلو چې په ترجمه الباب کې د معلق روایت راوړي احب الدین محبوب د دین نه الله تا الحنیفیتو حنیفیت څه ته وایي هسې نه چې دا وایي چې د امام صاحب مذهب والا د امام صاحب مذهب خو د نبی علیه السلام نه وروسته شروع شوی دی حنیفیت څه ته وایي حنیفه لا ولی په حنیف وکم حنیف څه ته وایي حنف د جنف ضد دی حنف د جنف ضد دی جنف میلان الی الباطل ته وایي او حنف میلان حق ته وایي ان ابراهیم کان حنیفا مسلما ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما حنیف څه د باطل نه مایل او حق ته او مسلمان دا الله پورا منقاد
ظاهراً باطناً انقیاد پکیو. نو دا حنیف پل مانا خو حنف زد دا جنف تے جنف میلان باطل تا و حنف میلان حق تا دا غیف پل مانا شو. لیکن پیستلا که حنیف پیو بل مانا مستعملی گی حنیف سو چی دا افراد و تفرید دا دوالو نا متوسط تمایلی افرادم نکی او تفریدم نکی اعتدال والا زندگی استعمالی دیتم حنیف وی او دا رسول اللہ مبارک دین تا حنیف ولی وی اسلام تا دین حنیف ولی وی یادو ساتا مولانا سبتاسو تمامیلی که طول پیغمبران پا عقایدو کیو بسر شریک تی عقایدو کیو فرق نشتا ایس پوٹی فرق هم نشتا وی اختبار آبا چکم زمان دی اگر دا مخ کی امتونو دا مخ کی پیغمبرانو او پا فرعی مسائلو کی بیا فرق لری تا دی وجن رسول اللہ مبارک فرمائی الانبیاء کلهم اخوتن لعلات پیغمبران طول علاتی رونا دی علاتی رونا دیتا وی چه مور شریک وی ابهم واحدهم واحد و امهاتهم شتا پلار یو دا امین دی جدا جدا نو پلار یو سا عقاید دا طولو یو دی او امهاتهم شتا فرعی مسائل دا یو بلن جدا جدا دی دا چا یو شان منزو دا چا بل شان منزو دا چا لگو دا چا دیرو دا چا روجا یو شان و دا چا روجا بل شان تیو نو اس برا شو مولانا سیب و فروعی مسائلو که دا پیغمبران اخبر میں کس را اختلافی خوب پڑیرو فروعی مسائلو که دا رسول اللہ مبارک و دا ابراہیم علیہ السلام اشتراک دے نو زکا حنیف و تاو دا ابراہیم علیہ السلام لقب حنیفو پڑیر و فرعی مسائلو کے زمان او دا ابراہیم علیہ السلام مشارکت دے یا دو ام دا چی حنیف و تاولے وی چی کل پیغمبر مبارک دے و حکم شرعی نیر آگلے نو پیغمبر علیہ السلام با دا ابراہیم علیہ السلام اتباع کولا دا ابراہیم او اے دا ابراہیم علیہ السلام دا دین دیر سیزونا پا عربو کے مشور پراتو عربو بے مونگ دا غب پا دینیو تاسو تمانو ویلے چی پا غار حرا کی رسول اللہ مبارک عبادت دا سکاو یو وجہ میدا ویلے واقس کہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دین چی کم آثارو او پیغمبر مبارک دا پتا و چی دا اغا آثار دی چی دی که شرک ندی شوی دا غیب تیبابا کولا دا حنیب بلا مانا سدا حنیب ماویلو که اعتدال زمان دا رسول اللہ مبارک دین که اعتدال دی نپا که افراد شتا آنپا که تفرید شتا نسو معنی می دا حنیف اکڑی دری وایا یاو دا ابراہیم علیہ السلام اتباع سمیو دا ابراہیم علیہ السلام اتباع سنگا دا غی اتباع شوا شابا زکا پا اکثر فروعو کے زمانگو دا ابراہیم علیہ السلام مماثلت و مشارکت دی یا دا ابراہیم علیہ السلام اتباع سو چی کم وقت کے لا نبوت ندر آگلے یا نبوت راغے اس حکم شرعی نہ دیر آگلے تو جی پیغمبر علیہ السلام تا کم آثار دے ابراہیم علیہ السلام رشتیا را رسیدے لی سوچا نو دا غیر تے بابا کولا او یا دا حنیف درے ما مانا میں سو کل شابہ سے کہ دا افراد او تفرید پا دے میانس کے لی زمان دین نپکے افراد شتا نپکے تفرید شتا خا السمحا سمحا ستا بھی لکھے گی آسان دے آسان سمانا وارس عزیمت سر رخصت دے ناسان شو عزیمت سر سر رخصت دے کہتا پا عزیمت عمل کے چارہ بائن ٹوپک کے خواد ششا با کلیمہ دا کفر ہوا ہے او تاوے نیوے موزان بلکے ام تالی جادت شتا او کتاوے چنا الا من اکرے ہوا قلبه مطمئن بال ایمان دا سمح شو ہر عزیمت سر رخصت شتا یو اصل سر تابع شتا لکه مثلا اوبدی او نشتا تیمم بوی اوبدی او تال زرر او تکلیف در کئی سکوا تیمم کوا شیخ فانی دی او روجه نشی نیولی سبکی فیدیه دی ورکی او یو سری بودا دی او حج پی فرض دی نشی کولی حج بدل دی سو مانے میں او کہا سمحا شا بسی حالا وایا کنیا اوی خدای نو سو کم تاسو سر دا سمح یو مانا سشوا چه هر عظیمت سر سشتا رخصت شتا بل میں سوئے دا هر اصل سر بدل شتا او دریم ام در طوی دریم اگر چه دا حنیف مانا میں اکرا چه اعتدال لپکے سمحا نا افراد شتا او نا پکے
تفرید شتا سمح اعتدال دی پکی نہ پکی افراد شتا نہ پکی تفرید شتا او سلورم با مویم کنا خیر دا تنگی گئی ما حافظ و عینی طولو لکلی دی چه سمح دا چه اغا تکالیف شاقه نشتا چه کم پا امم سابقه وکی لکه دم مثال در کم اغی که با کم سلی مرتد شو نو دا اغا سزا سوا توبه دا و جفاق طولو ان پس اغم دلتانا نشتا دا اغوی غنیمت چه با پا جهاد که اگتا نو اور براغ سوزاو بے دلتا اغا سخت نشتا چه تکلیف ماو که خوری دی اور دلتا بے منگ استعمال ہے اغا سخت نشتا دا اغوی ربع دا مال پا زکات که وا وایا زمون کم شو کنه نو السمحا می سو مانی اکلی سلور کمی کمی در بانده یادون کمی کمی یو دا شابا چی عزیمت سرا رخصت تے دوی می سوی شابا سی اصل سرا بدل شتا او دریم می سوی اعتدال دا تفریط او دا افراتنا پاک دے او سلورم می سوی چی کم تکالیف شاقا پا امم سابقاو کی اپکی نشتا دا کو شرح ترجمت الباب شوا نو رد راغی پا معتدلہ و خوارجو اغی پا تعصیر قائل دی فلگا گناہ سڑی و باسی و بیهی قال حدث عبدالسلام ابن متوحر عبدالسلام ابن متوحر از دی و تا محشید لکلے دی قال حدثنا عمر بن علی بسری و تا لکلے دی او معن تیر شوی دی معن ابن محمد غفاری دا طول سیحا حراوی دی او مشہور تابعی دی او سعید ابن ابی سعید مقبوری دا پلار چیو کنا ابو سعید تا مقبوری وی دا مقبوری و تا ولی وی بعض حضرات وی مقبری تا بڑیر تا بعض وی بقی تا با بعد رسول اللہ مبارک دا قبر صفائی بے کولا مجاورو دا قبر دا نبی علیہ السلام نو زکا و تا مقبوری وی نو ابو سعید مقبوری خود اجلو تابعینو ندیگو ری خدا زوی چې سعید دی د ده په حافظه کې رستو لږ خفت راغلی دی حافظه ګډه وډه شوې ده لیکن علماو لیکلی دي چې دا معن سنا قبل تغییر ده معن دې په ځوانۍ کې سمعه کړې ده دلته نقصان نشته بس دا د سند کلامو عن ابي هريره رضی الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الدين يسر يسر دی سلور واړه معنی دلته وسوکا ان الدين يسر شابا چه عظیم سرسد الک رخصت آسان دی دویم مسوی اصل سرا تابع موجود دی تیمم دریم مسوی افراط و تفریط پکی نشتا او سلورم مسوی اغا تکالیف شاق نشتا جی پا امم سابقاو کیو ولن یشاد الدین احد سختی ندکڑی پا دی دین کی یو کس دا احد فاعل کوا دا یو شاد دا دا پانا سختی ندا کڑی او کس الدین پا دین کے او یادا چه لن یو شاد دا دین و احدا سخ شوی نری دین پا یو کس الا غلبهو مگر دین پا غالب شوی سمطلب بودا بابالا چه ورشی او طور تا کینی اغوی او دست کوما نو زیو تاوی بابا تا له خوب نه دی خ ډاکټر وی نه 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 زما له نه دی بوډا بیبی ته وای بیبی روزه مې نیسا ډاکټر وی روزه باندې نیسې نه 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 زما له نه دی دا دریا ګوډی کې دا خبرې کوي دریا کاری کوي زما له نه دی ها په ځوانه کې خو یو مونږ نه دی کړی له نه دی او بوډه ټول عمر پی خرج کړی پکې اوبا چولې بوډه او غیبتونه کړې دي او زړه پوسکې وي د ماړه نه لی له نه لی د څه خبره دا ریا کې ریا د کبر کې ګوره روزه منی سبې به روزه د لا ډاکټر بند کړې دا نقصان نه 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 نسم با له مې نه لی نو ما ځګر پاله جوړې نو تباشي نه جوړې شي او بابا جی ته وګوره بابا جی ته مې نه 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 له مې نه دي وردا الفاظ سخت ګنا ده چې وړ مې نه دي دا خدای رخصت نه قبل اول ګنا ده دا دې جرم دي چې له مې نه دي دا سی وای چې په ما کې طاقت شته
رخصت خوشته بچه خود نویشم طاقت مشتا یا بچه تیمم د او دست کولشم مال سے تکلیف نشتا دا سیوا او چه توی دا میلن علی ریا کے خلق و توی چه گنی دا دم ربا تور و با تور زنیم ها نو دا تا گناہ کے دا خدای رخصت تا پسپک نظر گوری او دا اللہ رخصت عدم قبول کے دا دیر روی جرم و گناہ دا نو بس بیاسو چلو چی شوگر دی نمازیگر بیارا پریو دی شوگر لاندیشن اکثر دا زلا ٹیک و توشی پالا جو وی نو زان لم کارو گوری خلی ڈیوشی خلی سی جی لکا ڈیوان لا سی سمسیشی او خپی کونٹیشی او وارسان لم کارو گوری وارسان سارو ما خامی پا یو طرف علی پا بل طرف ولی بابا پالا جو آلی نو خوارشی لی دا شریعت پا احکامات و عمل نکے نو رسول اللہ مبارک فرمائی لن یشاد دین سختی ندکڑی پا دی دین کے ہاں سختی نہ دا واقع شوی پیو کس فی الدین پا دین کے الا غلبہ دین پہ غالب شوی دین غالب سمانا چا بسے دین را پرزا والے دے دے سخت عبادت را پرزا والے دے دا چے پر رخصت عملون کو پازیمت دی را وہ پرزا نو بس نور عبادت نشی کولے اس نو فسد دیدو برابر شے پا شریعت پا شریعت برابر والے سرے چا بسے پازیمت سر پر رخصت عملو کا و شریعت برابر والے سدے اصل سرا پا بدل حکموں کا افراط و تفریط ندان پاک اساتا او اگا تکالیف شاق مکوا چکم دی دیر خلق ورے اکثر زمان دی سوپیو کے او مسئلشتا سوپیو کے دا مسئلہ دا چی دی اکثر اگا تکالیف شاق او باندے عمل کئی چکم پا امام سابقو کے دی وعدن پا او مریدان بے صفت کئی زما پیر سے دیر خسڑے دے جی دیر نیک دے خواہشات قربان کری دی اللہ دا پار اللہ دا پار ایسے قربان کری دی خواہشات وعدے نہ دے کلے ٹول روز رو جی نیسی او ٹول اشپا ذکرو نہ کئی ابل مریدی ہوئی او کنا چی وعدے کلے وی خوبیا با ٹول روز خدی لے نفقہ روڑا او چی وعدے کلے وی بیا رو جی نیویش وی او بیا دشپی بادت کولے شو بیا با خدا سنبالی بچی با سنبالی او که عبادت بکی دا سادگان دی دا سادگان دی ولی خدا لنفقه گتل خو عبادت دی طلب الحلال فریدتون عن بعد الفریده او فرض عبادت دی او بچو لنفقه رو لن خو فرض عبادت دی او چه وعدو که او سبب بچی رو لی نو گناه دا تا پیر سیب چه زان لدغا پیر یادم طول نا دغا پیر سیب چه طول عمر رو جیو نیسی او د شپې منځونو کې صرف ځان جنت ته پورې باسي ځان یو کافر به مسلمان نه کی او چې رده بچی وشو او وعده وکړه نو درزن مسلمانان پاړو چې ته تلی نه دي انور به خدای ورکړي څونه مسلمانان زیات شو زامن لونه د زامنو بچی د لونو بچی نو دا خو فایده شو او چې پیر صاحب وعده کړی نو بچی به نیکانو د پیرانو بچی بیا نیکانی بچی بے بیا صالحانو بچی بے علمانو نسان وسی تو نا فیدہ باو نا دا او خد سرا بیا خوی عبادت نشی کولے خدا با سنبالی نو خدا سنبالی ولی عبادت نرے سر دا خدا ظالم پا نفلو کی خدا غیر سواب زیاد تے کہ یا نوڑے دی رواغشتا او خد مبارکی لدی پا خلا مبارک کی خودا نو دی کم سواب دی دیکھ خلی روی اجر دی نو دیکھ خود ثواب دے دیکھ کہ سری حتی حدیث کی راضی چھ خد تری پا خوشالا نظر و قتل تا تے خاندل او او تام و تا پا خوشالا و قتل تا مرتا و خاندل نو با دیکھ ہم ثواب نو تا خطور دا ثوابون انہا ڈک دے نو تے سنگے وے چھ دما پیر سے خواہش قربان کرے دے دیتا رہبانیت وی سورتا وی تا گناہ دا تر پیغمبر نسیت تستا پیر سے بخو وزو نہ کرے دے دا عمر نہ زیاد تے غو ودونہ کڑی دی ابو بکر نہ زیاد تے غو ودونہ کڑی دی تابعین نہ زیاد تے امام ابو حنیفہ عبد القادر جیلانی او دا نور چ کم لوی بزرگان تے ٹولو ودونہ نہ دی کڑے نو زوا تویم چ پیر صاحب دے خواہش نہ دی قربان کڑے وی لٹا ونا جوڑا دے سنگا می وی ہاں وی لٹا وا پیر صاحب غریب بیمار دے ہاں تورا پسدا بس کے دا ورپسی شپا لفلام و جبلی نو کوا ودونا کوا خا اوکے ودونا اوکے ودونا
انکار مکوی کپلار دل واده کئی نو فسد دیدو برابر شی پا شریعت بانده دا شریعت دا برابر والی خبرمی دا توقل لا وقاربو مانا اطلبو قربت اللہ یو مانا دا یا قاربو اطلبو قربت اللہ دا اللہ قربت پا دی حاصلی گی چی اعتدال سر جن تیر کے دا اللہ قربت پا دی حاصلی گی چی روجام نسے افتارم کوا دا اللہ قربت پا دی حاصلی گی چی خوبم کوا ان لعینک علیک حقان رابشی بی بیلام ورزا ان لزوجک علیک حقان ٹھیک شو او سو تویلی کیگی ادش عبادتم کوا دوالا کارا کوا وقاربو اطلبو قربت اللہ دا اللہ قربت حاصلی گی پا دا غسلو رسی دونو چی موی یا قاربو یو بلتا نزدے شے خا اخلاق استعمال کے یو بلتا نزدے شے خا اخلاق استعمال کے وابی شروع یو بلتا زیر ور کے نفرت مکوے یہ سوک در سر ملوشی او ہو مبارک تو خود ایمان دل را وستے اللہ با اجر در کی خوشا وابی شروع دا سے جن یو بلتا سر تیر کے چھ خوشا لے دا یو بلنا دا جنت زیر یو بل لور کے واستعینوا اللہ نہ مدد غوالے بالغدوۃ والروحۃ صباح او بیگا دا غدوی دا زوال نہ مخ ٹول ٹائم تا وے او روحۃ دا زوال نہ پس ٹول ٹائم تا وے وشیء من الدلجا او لگا غوند یو شی دا تیار نو بعد علماء و چ غدوی کے صباح او مسبخین تے اشارت تے چاہتا صباح او مسبخین تا پ مسبخین مجازن اطلاق کیے ہاں او پر روحہ کے اثر و مغرب تا او شے امن الدلجا اگر عشاء او تہجد تے اشارت شو دا اللہ نہ مد واستعینوا بالصبر والصلاه دا دا اللہ دا قرب ذریعہ دا منزا نو مناسبت دا باب اس شے دے شاب سے شے الدین یسر دے مناسبت دا باب شو خلاص شو خبرہ اس را شے مولانا سیب دا احمد دا دین اڈیر دیت مسائل و تل یو خدا چی دین یسر دے دا سینہ دے لکا خوارج و معتدلو باندے رد شو دوے میں سوے پا دین کی برہبانیت نے اختیار ہے لیو شاد الدین پا عظیمت سر پا رخصت پا عمل کے ہوئی گئے پہ پا بدل با عمل کے شیخ فانی دے پا بدل باندے عملو کا حج شکو لے حج بدلو کا افراد و تفرید نفاق جن تیر کا علا او اغا امور چی پا امم سابقو کی دے غی نظان ساتا سددو مانا سو چی جنت پا شریعت کے دے پا شریعت زان برابر کا اتباع دا سنت وقاربو اتلو قربت اللہ بلا مسئلہ چی دا اللہ قربت کا یا قاربو یو بلتن از دیشے دا بلا مسئلہ شوا وبشرو دا یو بل نفرت دا جنت نما پیدا کوے یو گناہ یو سڑیو کوتے وی دو زخی دو زخت بزینا وہ تو ایر ہو رہے تو خو مسلمان خودے با جنت در کئی دا گناہ مکو بلے اللہ خب پکے گئے وَاسْتَعِينُوا بِالْغُدْوَةِ سمانا دا پینز منزون اتی ثابت شو ورپسی شا مولانا سے تحول جی باب الصلاة من الإيمان نومیانس کے پکے الدین یسرن یو وهم داغی ازالے اکڑا نبیان لار صوم رمضان من الإيمان او الصلاة من الإيمان او مقزاری خبری دی صرف یو با پکے نوے نور باوے عد کئی دا شعب دا ایمان جس صلاة یو شعب دا یوش دویم سدے ترغیب در کئی دے خستت چی سوالات دے او دریم کئی رت پا مرجے او کہ تا سوائے توعات فیدن رسی سوالات یو توعات دے او دا سشے دے شعبہ دے ایمان دے دا فیدہ ورکے
ابل نشی ویلے چې حصر په 500 کې زکه په شعبو د ایمان کې سوالات ذکر کړي دي شعبو د ایمان کې سوالات ذکر شوی دي خلاص شوا واغه طبعا دا صراحتا نو الصلات شعبه من الايمان شعبه په کې کې دي نو مناسبت د کتاب الایمان سره موازی شو من الایمان او مخ کې باب سره مناسبت مخ کې شعب د ایمان شماري عد امور او د شعب د ایمان کې دلته یو شعبه ده خې اوس مولانا صاحب شرح د ترجمه الباب کوم غرض مې موي مناسبتونه مې موي شرح د ترجمه الباب او زید له ګراند سوچ پکې وقول الله تعالی وما كان الله ليضيع ايمانكم يعني صلاتكم عند البيت ندي الله پاک چې دا یې کې ایمان ستاسو د دې ایمان له سم مراد دی د بیت المقدس ولا مس وما كان الله ليضيع ايمانكم اي صلاتكم يعني مراد اخلي الله پاک يعني کې ضمير الله تعالی جي دی دی ایمان نسا مراد کئی منستاسو اے صحابو عند البیت اس دا لوئے مسئلہ دا دلتا کسے شارحین پکے دیر زیادہ پدے دے کے لا سوخ پے وجہ سوکو زکا چھ بیت مطلق ذکر شی نمورات نبیت اللہ وما کان سولاتهم عند البیت الا تسلیتا مکاءن و تسلیتا دا سیدے حال بیت اللہ نہ مراد سے مراد دے بیت نہ مراد بیت اللہ دے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ دا بیت نہ مراد سے شے دے بیت اللہ دے نو دلتا بیت ذکر شو او دا بیت نہ مراد بیت اللہ دے نو دا سمانا شوا چھے نزایا کئی اللہ پاک منستاسو عند البیت دا بیت اللہ پخواکے دا خو نه جوړیږي ځکه دا خو د بیت المقدس ته منځه متعلق نازل دی یاد وساته مولانا صاحب چې کله رسول الله مبارک بیت المقدس ته منځ کاو چاته بیت المقدس ته او بیا تحویل د قبلې راغی زید ګورې دین ګراندې سوچ پکې تحویل د قبلې راغی فولی وجهک شطر المسجد المسجد الحرام نو یهودیانو پروپیگنڈا وکړه منافقینو پروپیگنڈا وکړه چې را پتاو لګیلا چې بیت الله قبله دی نو دا شپارس ولس میاشتې چې بیت المقدس ته منځو کو داسې شې شو کله بیت المقدس قبله صحیح وا دا بد اوس بل فاولې مونږ کوي او چې صحیح نه وا نو دا شپارس میاشتې منځونو سره بسکه نو الله پاک وای هغه منځونه زما په امر ضایع نه دي دا منځونه د ما په امر دی ضایع نه دي نو دا ما کان الله لیعدو ایمان نه مراد منځ دی خو کوم یو منځ دی مراد دی بیت المقدس والا شان نزول یې دغه او دلته عند البیت امام بخاری راوړه او بیت چې مطلق ذکر شي بیت الله ته مرادی دا سوال مولانا صاحب ګڼ جوابونه شوي دي یو جواب یې دا دی چې دا عند البیت دی کې امام بخاری نا غلط شوید صحو شوید دا یو جواب دیو زمانه دی صحو شوید بعضی حضرات وی که دلتا که مضاف مقدر دی عند غیر البیت سو مقدر دی مضاف عند غیر البیت او غیر دا بیت نبیت المقدس مراد دی لیکن حافظ ذکر دی وی پتول و نسخو که عند البیت دی نروری نسخی ولی غلط ہے چی غیرو پاکی مقدر کے تولی ولی غلط ہے بعضی حضرات وی کدا بیت نبیت المقدس مراد دے او عند پا مانا دا الہ سر دے بیت نمراد سا دی بیت المقدس او عند پا مانا دا چا دے اے الہ بیت المقدس نو مانا خود جوڑا کلا خدا دا چی دا متبادر خلاف تے واقشت بیت چې مطلق ذکر شي بیت المقدس ته دا ټیک دا عین د په معنا د اله راځي هغې کې رسره جنجال نه کوم خو بیت چې مطلق ذکر شي نو بیت المقدس ته مرادي بیت الله ته مرادي بیت المقدس ته ولې واغه شو نو حافظ ابن حجر ډېره ښکلې توجیه کړې ده د هغې توجیه نه مخکې یو تمهید واوره مولانا صاحب
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ورتا میدان پہ پیکا چه کم وقت کے د نبوت نمخ کیو نو علیہ السلام پا مکہ مکرمہ کی من بیت اللہ تا او کپا غار حرا کیو تاسو تا ماویلی نو امی من بیت اللہ تا کاو ماویلیو کی غار حرا ولی منتخب کری وا وجہ میں امدقا خولی وا چه غار حرا نا بیت اللہ اخکاری دا اغا وقت کے او ماوی اسم برندی دی نو کدا برندی نوی نو مخامخ برت بیت اللہ اخکاری دا نو د نبوت نمخ کے رسول الله مبارک چی منس کو بیت اللہ تے کاؤ بیا چی کلا پیغمبر مبارک د نبوت ملو شو دا غینا پسی منس بیت اللہ تے کاؤ بیا چی کلا جبریل علیہ السلام منزون فرض شو پا اسرا کے یادو ساتا او جبریل علیہ السلام راغے او رسول الله مبارک تے لس منزون اکرل پینزه منزون پا یو رس پا اول وقتونو کے او پینزه منزون پا دوی مرز پر وستنو وقتونو کے او بیا وطوی چه الوقت فی ما بین حاضین الوقتین کرا دی دوالو پا میانس کستا استاد اومت وقت شو نو دا امامتی جبریل علیہ السلام حضور پاک تا کم دیکھ کڑی وان عند باب البیت حدیث کی رازی عند باب البیت د دروازې د بیت الله سره دلته و تا کړو نو رسول الله مبارک د نبوت نه مخکې چاته منځونه کړی دی بیت الله ته د نبوت نه پس د پینځو منځونو د فرض کېدو نه مخکې چاته کړی دی بیت الله ته او چې پینځه منځونه فرض شو او جبرئیل علیه السلام راغی او اوقات و ته ښودل او دوه ورځې ورته که منځونه لس وکړل نو چاته مخ کړی دی بیت اللہ پدی خور سیدے کدا ستاسو ذہن کی دا یو تمہید اس دے دے کی دو خبر ذہن کی واچوا دو دا چتا پیغمبر مبارک کدا کم منزون بیت اللہ تا کول نو دا پا کم طریقہ نو دا متبع دے ابراہیم علیہ السلام ما خطا سو تا وقتی ہوئی چھے ابراہیم علیہ کم دے کی با پیغمبر علیہ السلام تا حکم شرعی نبی نور آگلے نو علیہ السلام با دا چیت تبا کولا ابراہیم او دا خواتا پتاوا او دا سنا واتا پتاوا دا پتاواتور واتا معلومو پتاواتور معلومو دکا طول عرب کی سم رو ناغی بیت اللہ تا منسکاو او اغیب پا دی بیت اللہ پا دی ماندک زند ابراہیم علیہ السلام متبع کرد دیکھ اس خفانوا لکا دیکھ اس خفانوا طول تا پتاو چی زمزم او با دا اسماعیل علیہ السلام دخبون پیدا دیکھ اس خفان و پیغمبر مبارک تا پتا وا کہ دا بیت اللہ دا ابراہیم علیہ السلام دا لاس جوڑ شوے دیکھ اس خفان و کہ ابراہیم